جی قدر منو کتن کو هم دا غور کوټه ما شوم دی چې والد صاحب یو پاتشي وي دی په خپل ورونو خويندو کې د ټولو نه مشر دی بازار کې چې ټرالي چلے خلقو له سودا وړي راوړي او چرته 500 شپې ته یا سل یو نیم سل 200 روپۍ چې دن پیدا کوي دا غې ترور دا د والد صاحب خورې دا د مور سره چې دن په دې کور کې اوسيږي د ترور خاون چې کوم دی هغه مو پاتشي وي دی یعنی په یو کور کې دوه داسې خاندانونه چې بس هغه ټول د دې ماشوم په ذمه باندې دي خبرې ورسره کوم چې څومره مشکلاتو سره چې دونه دوی مخ دي هني به بچي والد صاحب د کلو پات شو دي دا دویم کال روان دي دویم کال او ولي پات شو به مار کرو ریل گاډي والے خدا په کوم ځای کې پینډای کې مزدوري لته لو او هغه وخت کې به تاسو کول سکول ته بدلې کته مزدوري کول نه نه سکول لته سکول دې بسوم کوي وایو په کچاکې مې پریخه په خاکې په خاکې دې پریخه یعنی یو کلاس چې دونې لویلې دي ستایات شي بابا دې شکل وبات شو او اوس دلته خلخو ویل دا وي بازار کې ټرالي چلې ټرالي د کسکې ټرالي چلو کما ټرالي دا اګاړې لا اګاړې ها ها نو هغه کې سکه ته کچري وړ د سکه کچري وړي کچري وړم اوبر اړه کوم تر کانا نو د ترکانا نو چې کوم کچر بیا غوړي نه نه بازار نه یعنی بازار کې سپای کې او ها ها او 100 روپۍ درکې درته لس روپۍ د ټول پیر خو 50 روپۍ راکه خو یې کچل یعنی د یو دکان نه لس روپۍ او دا د ورځې به 100 روپۍ ته ګټې د خیر سره 200 روپۍ ګټو 200 او بیا پیسې کې کور ته پیسې دا غانې راوړم د څه کوم سودا د چاغه ته کور ته راوړي غوړي چيني د څه نور سيزونه وړو ار چی شه بس راوړم چی شه لګي چيني وريجي سي ډبه غوړي مساله مالګه ډبي ار چ راوړم او سو کسان یې په دې کور کې ټول ټول به 10 بې 10 بې تاسو خپل سورونه خويندې خپل دوه خويندې او درې ورونه او د دې ترورم در سره د دې بچی دي ا د دې دوه واړې دي هني په کور خپل دې کدا پر دې دي پر دې دي ته چا دي دلته نه کم او هغه در لاسې در کړې ک کرې در نه خلې نه نه کرې نه لیس سومره وخت نه په دې کور کې کال هم شوی کله چې بابا دی نو په کوم ځای کې وای تاسو اخه موږ چرګړی کې نو الته خپل کور نو الته اوس خاخم دی الته چرګړی کې خاخم اه خپل کور مالته خو نو دلته را لای نو دې کور لچا را وستې تا پیدا کو کدي ترور پیدا کړو ترور دې ترور پیدا کړو نو په دې یو کمره کې تاسو د ټولو خلکو گزاره کیږي پته نه لګي صحیح گزارم پکې نه کی قدرمنو حنیف خو معشوم دی خو کله چې موږ راتلو نو ټول خلکو ویل چې دا تومره با همت معشوم دی کنه چې د نخپل کشران خپګان لور کوي او نه ځان خپګان لور کوي ډیر داسې پروګرامونه یې چې هغه سره کله موږ دا خبرې شروع کړو زړه راډه کیو جاړي خانی اوس هم کوشش کوي خپل مخ باندې چې دونه یو قسم هغه مسکا ساتي ټرالی چلی کچرې ټوله بازار نه دکان په سر ورته لس روپۍ ملاويږي او به راوړي هغه ویله یعنی دوه دوه نیم سو روپۍ چې د نو روزانه ګټي او راوړي کور کې چې د نو په سودا کوي کله چینی راوړي کله غوړي کله مالګه کله مسالې کله سه کله سه یوازې نه دمو دلته ورسره نور خپل رونه خويندې د ترورې ده ترورې چې د نوم خپل باندې کونډه ده د هنیب ترور خاون چې کوم دی هغه چې د نو پات شوی دی